ولې چې دا کاکرو او اوسه په سیا باندې د دې قوم د پارا رکاوټونه جوړ کړیو. د دوی هغه رکاوټونه تاسو دې قوم چې کومه ده ختم کړل او دې زیاته په جرأت په بهادر سره راورسېدلې. زه یو وار بیا دې ټول قوم ته سلام پېښ کوم. تاسو دې جرأت ته سلام. عزیزانو، وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان چې بل ته راغلی دی او دا دوره د کومه د مومن کیډټ کالج د پاره وه چې د دې افتتاح کوي، نو دا غیوره قوم د لاور پینډه اسلام آباد او د پېښور نه تر ساپي پورې ټول یو اواز شو او راوچت شو. دا خبره یې وکړله چې ما ته به په دې کیډټ کالج باندې اول خپل حق میلاویږي، یا به د دې افتتاح کېږي. بیا بیا زه ستاینه کوم. هغه ملګري ځوانان چې د اسلام آباد او د پینډۍ نه راورسېدل، هغوی دې قوم ته یو حوصله ورکړله او اظهار یکجهتي د دې قوم سره وکړه چې ته دلته ګوره که شینوارې مسود ګور بس قندارې ناستې، ځان له ته پریشانه نه یې. او درته ویل یو ځوان راپاڅېده که تاسو اشاره راکړله نو موږ به د اسلام آباد پریس کلب ته چې کومه دی هلته ورشو درنه به ورکړو د دې قوم دپاره. دا زموږ د دې قوم د کامیابۍ یو زیری دی چې موږ ته نن میلاو شو چې الحمدلله هلته هم چې قوم چې کومه دی هغه ستا په اشارو په انتظار باندې دی. دغه دوره د دې ټیم دې دوه بجې ټیم ورکړی و، خو ستا د یېرې نه ستا د دې قوم د غیرت او بهادرۍ خبرې اورېدلې دي چې دې قوم ولس ورځې مسلسل تا شهره بنده کړله. دا وزیر اعلی ورسو دا ټول پور سوسو د چا پلار هم دردا چې کومه دی نشوه ختمولی، دا روډ چا نشو کلاولی. لکه پته وه چې زما د هیلیکاپټر په پرو پسې به دا قوم ونخلي، حق به رانه غواړي. د دې ځای نه د غله په شانه رالی او د غله په شانه واپس د دې ځای نه لاړی. عزیزانو، ما ته چا په لاره خبره کوله زه په هغې تفصیل کې نه ځم. پنځه ځای چې کومه دی موږ صرف په روډ باندې دوی رکاو کړي ګینټه ګینټه.